دا افغانستان ریج دی یوټیوب چینل ګر کتر کو سلامونه ورې ګیره به بره روز راغلی یو د نګرهار ولایت اړواد سرخود لو سوالی غوچکو سیبیتا غوړ تاسو ته د کلیوال جوړ یو خپل خبرونه جوړ کړو د پدې خبره کې تاسو بلتیا غواړ بره افغانستان د خوشی ټیم دی نفسي يا اخي كوسه
افغانستان حالات څنګه دي؟
ಗಂಜಿ ಮಡವರು ಕಲ್ತ ವರ್ಷ ಹೌದ್ರೀಗ ಕುದುರೆಗ ವರ್ಷ ಎಂತ ಕಗ್ನಿ افغانستان نږدې یوټیوب چینلګانو کتونکو دا به زموږ د ننګرهار ولایت سرخود ولسوالۍ اړوند د غوچکو سیمې کلیوال ژب خپرونه د لا ښکلو خپرونو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او سبسکرایب سره خوا کې د ګوګلي بټنه هم کېکاږئ. مننه. الله عمر شخه وختونه.